हेलो नोमी जी पापा। खबर है नंद सोफिया नकरी जी दी जी जा खबर है डियर खबर तो सुने जे जड़ो को बे गोली कुस्ता मोर न मनी खबा बाजो डियर जत खुशाल छ मचे कल उरुज मा तदावेल चिता स्वागी करत ली हुई आउ मिलो छु डियर खुशाल छुआ बल्कि इफत सरम मुलाकात छु डियर खुशाल छुआ She was not expecting Chizabal Tazama. Papa, Allah dear Luis Ratarakade. Gine, the Ammi the Dumraziati the Bauchita Swalta Teliway. She rises something? G, why, Papa? Who detail ke maza? Stamur is Yatehum Nadekre Masara. دا خو تاسو وایې کنه پاپا مادر ته ویلي وو کنه چې ډیټیل کې مزه یو کس دې بې قصور نو څنګه قصور وارو غنو اني ویز لیو دی سټاپ ته تیارې ډیر ښه موټ کې لاړ شه ٹھیک دی پاپا ګډ بوائے نایلا تا صفت کرے تلے وے ہاں تلے ہوں تا پوس کا ولی شم ستا پزے میں ستا فرض پورا کو آغین میں دا تا پوس کولو چی چی دا سکار یا دا سشی ضرورتی نو آئے زما فرضم پورا کول او زمانا پا پٹا واہ نائلی ما تا پوس کڑے ہو او ما تا آغا جواب میں لوشو چی تبد افت کرے نزی نو تاسو ولته یوازې لاړې هغه ښځه همیشه ما سره دښمنی کوي زما خپل مانا جدا کول غواړي هغه اولې زما رور مانا جدا کو بے نو مې جدا کو او هغه اوس تا مانا جدا کوي او دې خبره نه مخکې دا مه هېره وا چې رور هم داغي وو او نو مې هم داغي دي او دا څه ښکاري چې تم داغي شوې اوس نیلا چوپ ولے دے ادھرو لولاس وہ ہما چنن پورے دینے دی کڑے دا غی دا خاطر داموں کا تدا سوفیا نا کریزو لروانے جی ماما او تا مانا تپوس ضروری اونا گنو ماما ما پاپا تا ویلیو زما دا خیالو چاگوی بتاو ستا ویلی اغا با نوی اغا خو ننسا با ستا دا مور پلی ونو کی زان شماری کوشش کئی ماما ما مرور سر وعدہ کڑی وا چی زبا سوفیا شرمندکو منو دا سوفیا نا کریزو لزی اوشمن تالا ضرور تک پکار دے صوفیہ خور دستا او کتوے نظبم دے سر لارشم اوہ یکنا زلارشم تا سرا
اشمل ما ته نه کړی چې ماما په پرمیشن درک خو زه ارود سره ملاویدل غواړم نو می او تا ته پته ده د دې نه خو مقابله بنې د هغه سره د ملاویدلو ګوره ما ته هیڅ اعتراض نشته خو ماما آی ډونټ نو ته دا غي ټینشن ما اخلا ماما نه بازه پرمیشن واخلم دون وری زو ٹھیک ده تیار یو کا ماما ته خفکیږي ولی که نومیل تتلی شي نو زه ولی نشم تلی هغه هم زما د اجازت نه بغیر ځي ته خو د عروج رشتې غوښتلو دپاره میګری شوې نو ماما اوس زما یا د نومی هلته تګ ولی تا ته پرابلم جوړی هغه هله ایګری شوی وم چې ما ته دا پته نه وه چې عروج د عفت میرا نه لور ده اوس خو سوال نه پیدا کیږي کمال کوی یو طرف ته ته نومی خوشحاله غواړي او بل طرف ته د هغه منلو ته تیار نه شړه بشمل ته ایریټیټ کولو څه حد وي نومی ته ډېره ښه پته ده زه به د عفت لور کله هم د دې کورې ګور نه جوړوم هغه کمې رنه هم وي صحیح ده که تاسو وایې نو زه به نه ځم خو هلته نه د نومی د حسارولو ستا هېڅ حق نشته ماما اوس په ته ماته وې چې په نومی زما حق شته که نه ما ته څو ځله پوه کړې چې د نومی خاندان سره هم دردی پرېږده خو نه ته به هم د خپل پلار په شان هماغه کوې چې کم نه دی زه منې کوم زما د چا سره هم همدردي نشته بغیر د نومی نه په هغه خپلې خور خوشحالۍ کې شاملېدل غواړي نو لاړ دې شي که نه زه ورسره د دې دپاره ځم چې ځکه چې ما ته د هغه سره ټایم سپینډ کول ډېر ښه ښکاري ماما صحیح ده خو تاسو نه غواړئ نو زه به نه ځم ودرېږا ټیک ده اجازت درکوم لاړه شه نومی سره خو یو پرامیس وکړه ته به ټول وخت د نومی سره سره اوسېږې نو اوبویسلی نه چې نومی سره ځم نو هغه سره به یم که نه ټیک ده ورشه تیاره شه او دومره ښه تیاره شه چې هلته د هر چا سترګې صرف په تا وي اوکې گو تھینک یو اوس ګوره عفت چې زما لور او نومی یو ځای ووینې په تا او عروج به څه تیریږي سجاد تاسو سحر نه څه نه دي خوړلي د شپې ناوخته دي څه وخورئ شایستې شپه خو زموږ په ژوند کې دا همیشه همیشه د پاره شوه دومره ذلت دا دومره رسوایی زه خو د کور نه بهر ته د تلوم قابل پاتې نه شوم جنجیانو د پاره مې چې څومره خوراک تیار کړو هغه مې ټول جومات ته ولېږلو ښه دې وکړه ډېر دې ښه وکړل اسم دا ګاونډیان خو زموږ دومره نفرت کوي چې کیدی شي چې زموږ دا لېږلې خوراک یې مونږ ته راواپس کړی وي ما ته خو داسې ښکاري چې دا هر څه کاشي مونږ سره د کستو وکړل زما هم په دې خبر یقین دی خو هغه زموږ نه د کمې خبرې بدل واغشته په دې پوه نه شوم هغه زموږ نه بدله نه ده اغستې تا هغه مور مونږ نه دا بدله واغسته څه مطلب ډېرو ورځو نه دي یو بل کره تګ راتګ شروع کړی دی صوفیه هم په بانو بانو رور سره ملاوېدوله راځي او چې کله عفت د لور د واده کارډ روړیو نو هغې د کاشي باره کې تپوس ونه کړو مطلب دا چې هغې ته معلومه وه چې کاشي دلته نو سیږي نه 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 شایستې نه عفت زمونږ نه دومره خراب انتقام نشي اغشتې څه وجه خو شته دې سجاد چې مونږ سره کاشي داسې وکړل
گنی هغه سره زموږ دومرم زیاتې نه دی کړی. هغه وخت چې ما ته کاشف ونکړ نو ما ته یې څه ویل غوښتل؟ ما سره یې ملاوېدل غوښتل، څه خو یې ویل؟ الله دې هغه له داسې سزا ورکړي چې دنیا ته عبرت حاصل کړي. فی الحال خو زموږ نه د عبرت نښې جوړې شوې دي شایستې. دانیا په اوښ کې راغله. د سهار نه په تبه کې پرته ده، بدن یې لمبېږي د تبې د وجې نه. چې کله نه دوایي خوړلې ده، بې دمه پرته ده. خیال ساته د هغې. زمون نه زیات دړ میلو شوې دی هغې ته. خبره خو هم ټیک ده، زمون نه زیات باور د هغې په کاشي باندې. ما خو به هغه همیشه په یوله چې د هغه په خبرو باندې یقین مه کوه. د کاشي په وینه کې بې وفایي نه علاوه هیڅ نشته. زه زم تاسو له روټۍ روړم. چې څه کرې هغه به ریبې. عفت مبارک دیشا. ډیره مهرباني. تا خو زه د دې قابل هم ونه ګڼلم چې په خپل خوشحالۍ کې مې شامله کې. شرمنده یم. پکارم دی، ځکه چې تا سره کو زما رشته وي یا نه وي، خو د دې کور سره رشته زما ډیره پخه ده. ما وی چې ته به ناراضی. ما وویل کنه، دې کور سره زما رشته ډیره پخه ده، ځکه دې کور خوشحالو د پاره زما زړم ارمانی وی. خ پلیز نن داسې خبرې مکوه. زه صحیح شو، معاف می کړی. رازا السلام علیکم. وعلیکم سلام. تلک چی دالک موری تا څنګه پیژندلم؟ د خلکو د پیژندلو هنر خو مالا دا اول نه راځي. ته لکه چې د صوفیه رشتہ دار ای. او سوری، ما صحیح طریقې سره تعارف ونه کو. دا درخشا ده، زما د مړ خاون هاشر کزن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینکس فار کمنگ. خکولی خکاری. تھینک یو. نومی، زما تعارف نگی عروض سرا؟ ہاں. تسر تعارف محتاج خونی ایشمل. خبری، زما دمنا ارمانو تسر دمیلاوی دو. او زه سپیشل ستا ملاوېدو له راغلم. تھینک یو. راځئ کینه کنه تاسو. دانه سره نکاح وکړو.
زبا خپل فیملی ته هغه رازونه ویم چې کم نه هغې نه دی خبر. هلو وروره، چرته یې ته؟ زه به چرته لاړ شم، بس همدلته یم. ته سوفیا نکریزی رو ته تر اوسه رانلې؟ څنګه ښکاري هغه؟ ډېره ښکلې ښکاري او بار بار ستا تپوس کوي. بس تاسو زر راشي. زه نشم درتلی، زما له طرفه ته معافي وغواړم. تاسو له تلل په کارو عفت کرا، د هغې په ګډ بک کې د راتلو یو دومره غټ چانس مس کو تاسو. کمون دا خپل سټوپټ خبرې او سوچ ځان سره کې دي نو خبي ښه. نو څه سوچ کوم بیا؟ زما خاون ما ته د ویلو بغیر د هغې ښځې خواله ځي چانه چې ټول عمر ما نفرت کړی دی. عفت سره ستا د نفرت وجه عفت نه ده، ستا د زړه ویره ده. که عفت د دې کور د کم کس سره هم کنیکټ شو نو بیا خو به ته د نومی نه لرې شي. نو نومی ته دا الټه سیده خبرې تاسو خواهې؟ غلطه. نومی اوس د ژوند د هغې سی نه ووتو چې څوک یې پوهېږي یا ورته څه ووایي. هغه پوهېږي، خپله فیصلې کولی شي. نن د خپلې خور خوشحالۍ کې شامل دی. ستا د وینا باوجود هم تا هغه من نکړی شو. خپلې خور دپاره د هغه په زړه کې سافټ کارنر دی، د هغې واده به وشي نو دا تعلق به هم ختم شي. کمان څو ځل مې درته وویل چې د هغه تعلق د هغه کور سره نشي ختمې دی. تاسو چیلنج کوئ ما؟ نایلا، زما تا سره تعلق داسې دی چې زه تا ته چیلنج نه در کوم. پویولې دې ضرور شم. د نومی د هغه کور د یو کس سره هم ته کله هم تعلق نشي ختمولی. دومره مینې سره څوک نفرت څنګه کولی شي؟ زه خو سوچ هم نشم کولی. دانیا، ماشومتوب نه دغه په ذهن کې دا خبرې پرتې وي. ته د صوفیا نکریزو له ولې رانلې؟ ما انتظار کولو. زما ډېر ارمان و چې زه د هغې په لاسونو باندې نکریزې ووینم، خو د دې یره نه لاننم چې چېرته هغه د دې خوشحالۍ په موقع چېرته زما په سترګو کې خفګانونه ویني.